سلامونه می قبول کړئ درنو دوستانو، د یو ډاکټر یو مریض سره داسې ویډیو راغلی دا چې یقینا د شرم نه ډک کارې کړی دی. په سوشل میډیا باندې دغه ویډیو ډېر زیاته وایرل ده. دې ډاکټرې دغه مریض سره داسې څه کار کړی، دا واقعیا چیرته مخې ته راغلی ده، دا ټول تفصیل به تاسو په دې ویډیو کې وګورئ. قدرمنو، کېدای شي په سوشل میډیا باندې تاسو هم دا ویډیو کتلی وي چې یو ډاکټره یو مریض سره ډېر ناروا کار کوي، یو ډېر بېهوده کار ورسره کړی دی، او دغه روا کار دا دی چې هغه سره بدتمیزی کړی ده. په ویډیو کې لیدل کیږي چې یو مریض چې هغې ته راغلی دی، خدا ورسره داسې بدتمیزی کوي. نو د دغه بدتمیزۍ ویډیو هم شوې ده، په سوشل میډیا باندې وایرل شوې. خو چې کله دغه ویډیو کیږي، نو دغه ډاکټره هغه ویډیو کوونکي ته هم ستغې سپورې وایي، بدې ردې ورته وایي او دمکې ورته ورکوي. څومره د افسوس خبره ده چې یو انسان دومره تعلیم وکړي، په کار ده چې هغه ښه تهذیب یافته وي، انسان سره د خبرو په چل باندې پوهیږي، او مریض سره په داسې انداز کې خبرې کوي چې د چا زړه ازار نه شي. خو دلته بیا قصه بدله ده. په پاکستان کې بیا داسې کارونه کیږي چې هغه د ویلو او د اورېدلو نه دي. نو الله تعالی دې داسې خلکو ته هدایت نصیب کړي. دا یو ویډیو چې تر تاسو مدر رسوله، ډېره مننه د ویډیو د کتلو چې موږ سره تر